من قرأ قل هو الله أحد 100 مرة غفر له ذنبه 100 سنة. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی کم انسان چی سل پیری قل هو الله احد لولی اللہ پاک بدی انسان دو سلو کالو گناہونا معاف کی، کم بندہ چی سل پیری صورت اخلاص اولولی اللہ تعالی بدی انسان دو سلو کالو گناہ معاف کی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دیو صحابی بارکی ملگرو صحابہ کرامو شکایتو کو دلہ پی عمبرہ دا زمونگا امیر سیب پفلانی جے کی زمونگا امیرو پا جہاد کی منتب امامتی کولا، نو پا ہر رکعت کی بید قرآن کریم صحیح سول وستلا او بیا بے وسر صورت اخلاص امویلی، نو صحیح سبے قرآن کریم نور و لوستلا او بیا بے وسر صورت اخلاص ام پے وسکو او دا پا ہر منزگی دا طریقہ وا ندا سی قراءت باندے خمونگا تاسو چرتنی لی دلی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا صحابی رو گستو ورتیو فرمیل جی دا سی تاولی کول، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا صحابی عرض کو دا اللہ پیغمبرہ زما دی صورت سر ڈیر مین دا او دا انتہائی مین دا وجنا زدہ نشم پر خو دے او خام خواہ پہ ہر رکات کے ویم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم و تو فرمیل حبک ایاہا ادخلک الجنہ، د دې صورت سرستا مینی ته جنت ته داخل کړلې. نو دا دې صحابي خصوصیت وو، موږ تاسو به داسې نه کوو په فرضو کې، دا خلاف اولادی او د دې صحابي پورې خاص ده چې بی عمر پاک صلی الله علیه وسلم هغه ته دې اجازت ورکړه. بل روایت کې راغلی دي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من قرأ قل هو الله احد 50 مرة غفر له ذنوب 50 سنة. چاچی صورت اخلاص 50 کرت اویلی نو اللہ تعالیٰ بدد انسان دو 50 کالو گناہ معاف کی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم انسان چی ادکی گی او پخی طرف ادشی او دم لاست پا وقت سل بیری صورت اخلاص او آئی فیدا کان یوم القیام یقول له الرب، کل جن قیامت رشی اللہ تعالی بدت او فرمائی یا عبدی ادخل علی یمینک الجنہ، اخرجہ الترمذی. اے زما بندہ خپل خی طرف باندې روان شو جنت ته داخل شو. الله تعالی دې زموږ استاسو سورت اخلاص سره مینه پیدا کی، رب العالمین دې زموږ استاسو په جو باندې دا مبارک سورت جاری او ساری ولري. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.